Assalamu alaikum ji. Good evening. Farooq Sehat program ki yozal biya sapna sta supora ninasta da. O masar madam Hashmat Bibi program ki zamga kushish da di. Chida Farooq Sehat program ki munga sta sudar Farooq Sehat pa hawali sara khabar ya tariyu. Sta Farooq Sehat pa sabandi jodi ki pa kamo khabaro bandi. پکم خوراک باندې پکم دوایانو باندې ساسو پکم داسي احتیاط دي چې پاغي باندې ساسو کم پرهیز دي چې پاغي باندې ساسو روغ صحت جوړ دي په هغه باندې مونږ خبره ترې کوو د دې نه علاوه زموږ کوشش دا وي چې په دې پروګرام کې مونږ ساسو لایف کال سي دي نو هغه هم شامل کو او زیات تر مونږ خوشالي خبره هم دغه ده چې په ساسو لایف کالز کم راځي په هغه کې مونږ د شوګر مریضانی کاغه د ګردو په حواله سره تپوس کوي که د جګر په حواله سره تپوس کوي د زړه په حواله سره تپوس کوي چې زمونږ د جسم سونه ارګنز دي سونه آزادي آئی کې چې په هر یو خبره باندې مونږ سره ډسکشن کول غواړي زمونږ نه تپوس کول غواړي نو مونږ په هغه باندې هغه سره خبره اتره کوو زمونږ کوشش دا وي چې دا هغه زمونږ نه سګیله پاتې نشي او ګيله پکار هم نه دا ځکه چې موږ دومره په تفسیر سره تاسو پوهیو چې هغه کې څه ډاوټ پاتې نشي چې یاره تاسو په کم ډاکټر ته ځي ایون دې پورې موږ تاسو ته ووایو چې تاسو ته کم ډاکټر ته تلل پکار دي یا تاسو ته کم ټیسټونه کول پکار دي دا ټیسټونه ډېر زیات ضروري وي او تاسو په کتلې موږ تقریبا په هر پروګرام کې د دې خبرې ډېر زیات تاکید کوو هر یو پیشنټ ته چې یاره تاسو خپل پوره پروفایل چې دی نو هغه کوئ په درې میاشتې پس نینو په شپږ میاشتې پس خو تاسو لازمی د خپل پوره پروفایل کولی شئ په کال کې یو ځل خو کولی شئ که نه دا وي چې تاسو ته د خپل صحت په حوالی سره پته ولګي چې یاره زمونږ په صحت کې چېرته کې بېګاړ چې دی نو هغه پیدا شوی دی بعض اوقات مونږ دام وایو چې ډېرې بیماریانې داسې دي چې هغه بالکل سایلنټ دي هغې اډو مونږ ته پته نه لګي نو چې دا که مونږ پوره پروفایل وکړو په هغې کې مونږ ته د دې سایلنټ چې کوم بیماریانې دي کومې خاموش بیماریانې دي د هغې هم مونږ ته پته ولګي په دې ټولو بیماریانو باندې ستاسو کالز به هم اخلو په دې باندې به هم خبرې اترې کوو خو دا زه یوازې نشم کولې ظاهري خبره داسې ټول خلک وي چې چېرته سپنا وي نو وي هلته کې میډم حشمت وي چې چېرته میډم حشمت وي نو هلته سپنا وي راځي میډم حشمت طرف ته هم بوزم ای سره وملاوم بسم الله به کوو د خپل پروګرام بیا السلام علیکم وعلیکم السلام سپنا ډېرې ښې خبرې دې وکړلې الله پاک دې ټولو ته شفا ورکړي او زمونږ دا کوشش دی چې دوایانو نه بچي په خوراک باندې دته الله پاک شفا ورکي بالکل جی او موږ خو اکثر د دې دوايو چې رکتا سو خپل ډاکټر سره پرابطه کی تاسو خپل میډیسن یوز کوي نو موږ تاسو دا غي نه منې کوو نه زمون خو د خوراک په ذریعہ باندې علاج دي تاسو زمونږ خوراک هم استعمال کوي ډاکټر ته ضرور ځي ها ډاکټر ته ځان خیې جی بالکل او جی دې ته وای الټرناتیو ټریټمنټ یعنی ټریټمنټ بای فوډ د خوراک په ذریعہ علاج خو زه دا وایم که مونږه فرض که د سټارټ نه په خپل خوراک کې لږ شانتې احتیاط وساتو نو ډاکټر ته د تلو اړو څه ضرورت نه پاتې کېږي که لږ شانتې خپل لایف سټایل باندې نظر واړو خپل چې کوم زمونږ ژوند دی په کوم ډګر باندې روان دی مونږه اکثر ډېرې خبرې داسې دي چې هغه نظر انداز کوو زمونږ کوشش دا وي چې یاره خیر دی بس خبره وکنه خو بس تیره شوله په هغې پسې مونږ پام نه ګرځو پام ګرځوي ورپسې ځکه چې دا زمونږ د صحت سره تړلې خبرې اترې دي او چې کله زمونږ صحت خراب شي نو زمونږ پوره لایف چې دی نو هغه ورسره بګاړ طرف ته لاړ شي هغه ورسره رواني طرف ته لاړ شي نه معمولي خبره ده چې که مونږ په وخت اوده کېږو په وخت پاسو دا هم صحت دی جی په وخت اوده کېدو هغه په وخت پاسېدل خو خوب شو په وخت اوده کېږي هغه عمر اوږد شي جی بالکل او چې څوک لیټ اوده کېږي د شپه اوله شپه چې کوم مونږه خوب دی دومره ضروري دی چې زمونږ بدن مثال داسې دی لکه چې سس پړدلی هغه الله پاک هغه ریپیر کې وی ګنډي خو چې هغه وخت تیر شي نو هغه ځای نیمګړی پاتې شي هغه ځای ریپیر شوی نه وي نو بیا نیکسټ چې کوم خوب دی هغه دومره قیمتي نه دی ځکه الله پاک آخري شپه عبادت ته رالیږلی چې اوله شپه اوده شي چې باډي ویر انټیر وشي بلکل دا خدا تاسو به اکثر کتلی وي چې کم ټایم کې مونږ له خوب راځي هغه وخت کې مونږ خپل خوب اگنور کوو اگنور کوو یاره په نورو کارونو کې مونږ د خوب هغه ګړې چې دا هغه ګډه وډه شوله او ساته خوب نه ورځي بیا هغه ټایم چې تیر شي بیا هغه شانتي ډوب خوب هم چاته نه ورځي هغه ډیپ خوب چې وته وای کنه هغه شانتي خوب چکم بدن ته ډېر ضروري وي مونږ پورې اکثر خلک خان دي هغه وي په خاریه کې اوسېږي تاسو اوسم لایف سټایل لکه دا کلیوالو په شان کلیوالو د خاریه او خلکو صحت کې څه فرق دی مونږ په او بجی باندې روټه او خرو نماز ختن او چې نه بجی کیږي نو زمما ماشومان او مونږ بس اوده شو د ټول نه غټه خبره ده او ټول د صحت مند خبره ده چې سحر وختي پاسېدلې بیا آرام سره مستم پاسېدلې بالکل جی او بیا ورځم لوي شي او د سحر په هوا کې ویټامین ډي دنه سب ارچا تک مې ولې ده غرمه را څخه پراتی او نن سبا چې کومه ګرمي ده اوف
دی وخت چې مونږ نه سړي را زیاته ګرمي فیل کیږي دا خدا او موسم چې دی نو هغه ډیر زیات ګرم شوی د خپل ماشومانو ډیر زیات خیال ساتي په دې موسم کې د خپل ځانم خیال ساتي که بهر وزي اول خو بهر د کور نه وتل نه دی پکار بلکې ډیر د ضرورت په تحت باندې تاسو وزین یا خو ټوپې ماشومانو ته چوي په خپلم ټوپې دوپټه دا سر باندې لازمیا کوي کنینو تاول چې دی تولیه چې دا هغه وړې وړې تولیه ملاویږي اغل بندوي هغه ماشومانو ته په سر باندې کېدی په خپل هم په سر باندې کېږدی اکدم چې د کور ته راشي نو اکدم لامبې هم ما کال دیجی مونږ سره مونږ بسم الله وکړو هلو السلام علیکم هلو السلام علیکم څوک دی د کوم ځای نه برای مهربان کال ډراپ شو یو ځل بیا کوشش وکړئ کیدی شي چې ستاسو کال چې دی نو هغه مونږ ته بې لو شي او ستاسو زمونږ خبرې تر یو شي دا خبره مې درته کوله چې د خپلو ماشومانو خو ډېر زیات خیال ساتي هغې اډو پرېږدی ما او بل په داسې ورځو کې سکولونه اوپن شوه چې په دې ورځو کې به نارملي د ګرمیانو چوټیانې وې او ماشومان سم اوف اوف کوي اوس هغې د چوټیانو عادت دي چې سکول نه بالکل هغه زړه موړ دی چې یاره دومره لوی چوټیانې تېرې کړې او اوس چې دی بیا په دې ګرمیانو کې چې سکول ته روان شول نو ماشومان لږ شانتي هغه دي او بهرحال ماشومانو ته خپل ماسک ورکوي چې سکول ته لېږئ خپل سینیټایزر وړوکي شانتي بوتل کې ورکوي ورته بل ماشومانو ته د کور نه لنچ بکس جوړوي ورکوي د بهر شیزونه خوړلو ته مه پرېږدي او به ورته بوتل و تخپل په کور کې جوړوي او هغه ورته ورکوي څنګه میډم وي لا د نیمو شربت کې لږ مالګه وته واچوي او په مینا بیسکی او شکنجه بین چې وته جوړ کی شکنجه هغه هم بیس ته ټول ورځ ماشومان کی سکینو هغه سره هم دا غي تندم ماتيږي ور سره ور سره هغه محفوظ دي ګرمینه نو دغه مې د تیوي او اکثر خلکو عادت وي اسپیشلی زما هم د عادت دي چې بهر نه اکدم راشم دومره ګرمي په مخ اغستی چې واشوم ته منډه وهم او اغه دا شاور اغه یو عادت یې کنه بنده دا اکدم ندی کول پکار خو اکدم شاور کلم ما خلی دا انتهایی خطرناک شیز دی نو دی شیز نه هم ځانا کوي ساتي ماشومان هم په دې خبرو باندې پویوي او بل د صحت کتا سو حاجی کال لی موږ سره هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو د کوم نه نه رضا خبرې کوم جی څنګه ایتا سخی الحمدللہ تاسو پروگرام ډیر زیات ښه دی او موږ ډیر زیات خوشاو او بس یو تپوس مه کوو جی جی بالکل تپوس کولې شي تاسو په سر سرګو دا دا چې دی پولیو کترې نن سبا ټول مشمو ته موږ یو ځل ویل کو بار بار دی یی چې وې کوي نو دا ټیک دی کنه دی ټیک ها جی موږ جواب درکو دته موږ جواب درکو ډیر مننه جی ضرور تاسو ته کال کولو ها اکثر خلکو ته د دې خبرې ډاوټ دي سپنا د خو ډېر ښه کوېسچن وکړو چې چام ټلیفون کړی دی خدای پاک دې سره زه خو کی ولې چې ډېر پبلک ته به دا خبره کلیر شي دې کې ډېر خلک غلطه خبرې کوي څوک وایي چې دا نسل کشی دا څوک وایي بیا بچی ته پیدا کیږي څوک وایي چې دا حرام دی یعنی ډېرې زیاتې خبرې دي او دې نه خطرناک بیماری نشته دا په ټوله دنیا کې صرف په درې ملکونو کې پاتې شوله پاکستان افغانستان او نایجیریا څنګه چې دا چیچک چې موږ اسمال پاکس ہوتا وای دا نور بیماریاں بالکل ختم شوه دا شان دم یو ډیره خطرناک بیماری دا وایرس دی دا نه چې ماشومان ته پولیو کیږي مولوی تم کیږي خو لوی قوت مدافعت دوم رہی چې هغه بیا برداشت کی او د دې دا لایلاج بیماری دا زمونږ په دماغ باندې دا وایرس اثر کولی شي حرام مغز ته وای دا نری ملا اډو کی په دې باندې چې اثر وشي نو پیرالایشی شل نشي بلکې هغه طرف اوچیږي چې اوچیږي بیا موږ دماغ دا وایو چې وایي چې دا خو دلته خو اوس دا وضو کار نه کوي نو دې ته بیا نیوٹریشن نشي نو اوچ شي د دې علاج بیا نشته دی د خېټې مینس کې ډایافرام دی کله په دې باندې اثر وشي خو د دې شي علاج بالکل هم نشته د خپل بچو د مستقبل لپاره دا دوه قطرې ضرور ورکوي دا موږ سوال دی ته کوو چې دې کې هیڅ سم نه حرام شته او نه نقصان شته بلکې د ټول عمر معذوري نه زه هغه انسان ته دعا کوم چې خدای پاک دې بچو غم درته و مخه امين کدا ژوند دی او یو معذور وي نو ته به څنګه عمر تیروي ډیره مشکله دي د ډیسیبل ماشوم سره ژوند تیرول
او اکثر زما ماشوم چون کې د سلورم چت نه را گزار شي او هغه ډیر وخت پورې شپږ میاشتې پورې تاسو تم پته چا پیرالایز وا ماشاءالله اوس دومره چې خپل کرچیز باندې هغه خپل رفتار کولی شي هغه ګرځېدی شي د مور په هیڅ باندې زه تاسو ته وایم چې زه زما کوم یو کیفیت دی که نه نو هغه زه تاسو ته بیانولی نه شم چې یو خو ډیسیبل ده بل جینی ذات دی نو دا د یو مور او پلار دپاره ډیره غټه د صدمې خبره وي چې یاره ماشومان دې ورته دکه شانتې معذوره ناست وي معذوره دې ګرځي د هغوی د ژوند بالکل سټاپ شي هغوی ژوند چې دی هغه مخکې نه شي تللی او بیا کمپلیکس شي بچې او څومره انټیلیجنټ جنۍ ده څومره هوښیاره جنۍ ده ذهني طور باندې وایي زه معذوره یم معذوره یم بالکل جی او ډیرو خبرو کې بیا لکه ماشومان داسې چې هغوی هغه خپله خود اعتمادي چې ده هغه رو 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 ختمېدو باندې راشي نو زما هم خواستې سپیشلي که مونږ خبرو کو د پولیو په حوالې سره نو دا صرف دوه قطرې یو ټایم نه دي ورکوله تر پنځو کالو پورې ستاسو ماشوم چې تر کمې پورې د پولیو قطرو دا ویکسینیشن جاری وي هغې پورې تاسو ورته بیا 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 دا دوه دوه قطرې چې دا ورکوئ مونږ یو ورکوټې شانتې دما اخلو بیا واپس راځو په پولیو تاسو سره خبرې کترې کوو جی ویلکم بیک یو ځل بیا هر کلی تاسو ته وایم په روغ صحت پروګرام کې زه ستاسو قربانې سپنا او ما سره میډم حشمت ناسته ده د دې دمی نوڑان دی مونږ ته یو رور چې دی نو هغه د پولیو په باره کې تپوس کړی و رانه سوال کړی او مونږ په پولیو باندې خبرې اترې کولې نو ما دا ویل غوښتل چې په پولیو باندې زمونږ ډیر زیات پروګرامونه کیږي کمپین چلیږي اوس هم د 30 مئی والې تر 31 جون پورې دا یو کمپین دی چې روان دی او ماشاءالله ماشاءالله دی ورسره چې زمونږ اے وی ٹی خیبر چې دی زمونږ اے وی ٹی چینل چې دی هر یو چینل چې دی اوچت کوي نو هغه هیڅ قلم په داسې سیزونو کې ځان رست نه دی پاتې کړی که تاسو وګورئ نو د پولیو په حوالې سره چې څومره په پښتنو کې اے وی ٹی چینل اویرنس پیدا کولو کوشش کړی نو زما په خیال چې څو وایم چې یو چینل هم داسې کړی وي که هغه د ډرامو په صورت کې که هغه د ډاکومنټریز په صورت کې که هغه د ټاک شوز په صورت کې وي نو مختلفو پروګرامونو کې مونږ بار بار د ماشومانو د بچو د صحت په حوالې سره د مور د صحت په حوالې سره یا د میرمنو پروګرامي د وړو پروګرامي په هغې کې مونږ د پولیو په حوالې سره د پولیو ویکسینیشن په حوالې سره هم ډېرې زیاتې خبرې اترې کوو خلکو ته یو هغه دی افواګانې دي مختلف قسمه څنګه چې میډم حشمت هم وي ډېر خلک وایي چې یاره دا ورته ورکړو نو دوی به رستو په مستقبل کې د ماشومانو روړلو قابل پاتې نه شي یا دا چې دوی به ناجوړه شي یا دا دی چې د دوی صحت چې دی نو هغه به خراب شي داسې هیڅ قسمه نشته او چېرته کې چې د حرام او د حلالو هغه دی نو که تاسو یو اے ای وګورئ که تاسو سعودي عرب وګورئ تاسو انډونیشیا وګورئ تاسو ترکی وګورئ دا ټول مسلم ممالک دي او ماشاءالله دا ټول پولیو فری دي اوسه هغوی هم دا استعمالوي که نه خپلو وړو ته ورکوي نو اسمین د دې مطلب دا دی چې دا حلال دي نو مونږ بیا په دې خبره باندې څه بحث نه دی پکار چې یاره دا ورکول پکار دی او که نه پکار زما په خیال چې په ژوند کې انسان ته د اولاد نه زیات خوږ هیڅ سم نشته اولاد واحد یو داسې رشته ده چې هغه د مور او پلار د خپل لوڼو خویندو د پاسه مونږ کیښودلې کیږي نو بیا ولی مونږ په دې شیز باندې رسک اخلو خپلو ماشومانو لپاره دا زمونږ د پاکستان د مستقبل خبره ده دا زمونږ د ماشومانو د مستقبل خبره ده نو په دې کې قلم کوتاهي مه کوئ کوشش جاری ساتئ خپله او د اے وی ٹی چینل په ذریعه باندې چې څومره مونږ پښتانه اویر کولو کوشش کړی دی په هر یو پروګرام کې په هر یو هغه کې ټاک شو کې نو زما په خیال چې دومره چام نه هغه کړی نو د دې کریډټ زمونږ اے وی ٹی چینل مشرانو ته هم ځي چې یاره هغوی په دې شیز باندې دومره بار بار هغه ورکوي چې یاره دا شیز چې دی چونکه پته ده زمونږ چې کوم دا شمالي علاقه جات به مونږ زیات تر واخلو په دغې کې ډیر خلک داسې دي ماشاءالله ډیر ایجوکیټډ دي زمونږ پښتانه زه دا نه وایم ډیر ایجوکیټډ خلک دي خو پته نشته ولې چې زمونږ په ذهن کې لږ شانتي هغه یو هغه پاتې دی چې یاره مونږ کې د دې خبرې شعور نه راځي چې دا شیز چې دی نو دا په نورو ملکونو کې که په ټوله دنیا کې ماشومانو ته ورکړی کیږي نو دا زمونږ په ملک کې ولې نشي کېدی نو د اے وی ٹی چینل دا هم یو کریډټ دی ته ځي چې یاره څونه شمالي علاقه جاتی سو لکه وزیرستان شو دیر شو فاټا شو دې ځایونو کې زیات تر په خلکو کې اویرنس راوستلو دپاره اے وی ٹی چینل ډیر زیات خپل کوشش کړی دی نو زمونږ خو دا غدی بل د پښتنو یو منفی شانتې سوچ دی
هغه منفي سوچ بدلولو لپاره چې کوم زموږ په هر یو پروګرام کې موږ کوشش کوو چې یاره ستاسو دا منفي سوچ چې دا بدل شي. خو اوس چې کوم دا کمپین روان دی په دې کې هم زموږ د هغه حصه ده او دا نه ده چې موږ ته د دې څه پیسې ملاویږي یا دا اکثر خلک وایي چې یاره دا پولیو دا ویکسین ورکوي نو د دې پاکستان ته پیسې ملاویږي یا د دې موږ خبرې اترې کوو نو ماته یا دی ته بس پیسې ملاویږي زموږ چینل ته زموږ مشرانو ته پیسې ملاویږي داسې هیڅ خبره نه ده. خو زموږ د ماشومانو د مستقبل خبره ده او ماشومان چاته هغه نه ده بالکل دي دا خو ښېګڼه ده چې ټولو ته خیر ورسي بالکل جی. نو په دې کار خیر کې خو زه وایم چې هر څوک دې خپل حصه اچوي او خپل ماشومانو ته لازمی د پولیو دا دوه قطرې چې دي دا ورکوي ځکه چې دا پاکستان مستقبل چې دی هغه سیف کول دي د خپلو ماشومانو مستقبل سیف کول دي. کالر دی جی مونږ سره هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک د کوم ځای نه؟ شکر الحمدللہ. څوک د چرته نه مو یاد کړی یو؟ جی ایمن السلام علیکم نو خار نه. جی ایمن وای. جی سما ویت کم دی پیریڈز مو کم راځي ویت ویت وزن خو ویت سے کم نه ویت څه نه دی ایمن او عمر دې څومره دی؟ عمر مې 28 سال دی اور ویت مې 47 47 سال دی. ها دی جی وای وای صحیح دی صحیح دی دونا او چې نه دی صحیح دی برابر ها موږ جواب درکو ها مننه من ساده کال کولو جی خمنګ اکثر دا کتلی تاسو دې ته جواب ورکي خو زمونږ ډاکټران صاحبان چې دي نو هغه یوم دا نه کوي زه به تخپل سپیشلی د خپل ځای ډاکټران یاد کوم چې هغه وی چې یاره ویټامین ډي ګولې مې ورته ورکي هغه هم پکې ولیکي بهشکه که تاسو ویټامین ډي پوره دا وکنه دا او ویټامین ڈی ګوله بلازمی درکې ویټامین ڈی زیات هم نه ده کم هم نه ده چې زیات شي د بدن ټاکسیک شي ټاکسیک وایي زهر ده زهريلا مواد پکې زیات شي او دا ډېر خراب شي ده خطرناک شي ده زړه تم تکلیف راځي ګردو تم تکلیف راځي د کې کیلشیم هم جمع کیږي ویټامین ڈی څخه زموږ کیلشیم جمع کوي په بدن کې کله چې زیات شي نو ډېر په مشکله کمیږي. خو هر ډوډۍ نه نیمه گھنٹہ مکی یو چمچ اپل سائڈر وینیگر دے اوبو کس کی اور لیمن واٹر دے ڈیر زیاد سکی حالانکہ دا واٹر سالیبل نہ دے دا آئل سالیبل دے واٹر سالیبل چھو زر روزی بادر نا خدا ڈیر پکا لا روزی خو 40-50 دو ما خطرناک خبران دا چھ 70 نمخ کشی بیا خطرناک خبران صحیح آو دا وی 40 اونا نا خیر دے دا بام کم شی خدا دے چھ واجے گولئی وجہ نا دا گرین لیفی ویجیٹیبل کے وائٹامین ڈی دی په اگئی کې وایټامین ڈی دی په شودو مستو کې وایټامین ڈی دی چې چا هم وایټامین ڈی زیات شي نو ډېری پروډکټ دې باندې کی بیا دې نه استعمال ای صحیح ها او بیا وزن لپاره دا د دې چې تایرایډ ټیک ټیکل تایرایډ دی وجه نه بندا ډېر وځ شي کله تایرایډ دی وجه نه بندا ډېر غټ شي کله دې تایرایډ نارمل دی نو دې ته په کار چې دا په شودو کې انزر خټکای او یو چمچ شات ته پکیا چې اورش پادیس کی غټول نه دی د سر به وجود خستا شي صحیح کله هم غټېدل نه دی په کار ځکه چې دا یو فزیک ته چې خدای پاک چاته ورکړي اکثر د کرسچن مینه سم نری نری وي ها اوس مډر کارونه کوي او چې غټ شي نو وی لړ شي بیا غوري د کار نه وي نه غټ کو صحت نه دی صحت کو صحت نه بالکل جدای چې چوست چي خو وجود مداسي چې تاسو خو چا کو چوبن نه نه داسې وجود په کار دی یو ځل تاسو په غټېدو باندې را لې نو بیا بس تاسو جسم د غټېدو طرف ته بس مایل شي بیا بس تاسو جسم نور نور غټیږي هغه بیا په کنټرول کې نه راځي. ډېر خلکو دا می چې لکه هغه خوراک چې دی نو هغه داسې په تونه کنداز کې کوي چې لکه د هغې د غټېدو چانسز هم نه وي تایرایډ هم وجه کېدي چې خو ډېر خلک ډېر تونک مزاج شکر دی اوباسې چې څوک هیلدی وي او نری وي اوس خو ډاکټران وایي چې بچی مه غټوي ځکه چې زمونږ هیڅ طرح رسی بیا شل بیماریانه ورسره او مونږ خلک مور پلار واخلي مونږ خوشحالي ګوتیر زمونږ ماشومان دې لک شانتي هیل دي شي ماشومان دې مخوره کوي مور به وای دی نه خوري هغه به دومره خوره کړي ماشوم چرګه چا بند کړي دا خدای جی په ماشومان ته هیل دي خوراک ورکوي
او غټی دې چیزی نه غي د پاره نقصان دی دی بدای چې غي خزهین وی چوست وی او چا کو چوبند وی. هلو السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. سو کو دکم زینا کراچی نه خبرې کوم بانو جی. بانو زما د خاوند لپاره ته پوس کو دا غي دې اختی باندې خارخ شروع شي او نره نره ګرمه کی دی ها ڈاکٹر سے او خارخ کئی ډیر زیات او د دې ویني اونځي چې تاسو نه مکړی دي ټیسټ نه هوینه دي کړی تاسو نو کوي کنه هغه کې تاسو وګورئ چې وایټ بلډ سیل چې سو مزیاتې کې د انفیکشن دوه مزیات وي ښا بیا هم زه درته خایم خو زه ډیر شور نه یم ښا صحیح دی ډیر مننه بانو سس د کال کول تاسو کال باندې چې زه تاسو خایم کراچی نه دی جی کال کړو ہاں اما تے لاہور والا بانو را یاد کا دے دی جون ور کی ولا کی دی شی چکل خوب کالو کی او دے مخ دیر کا جی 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 ہا جی دی تا بانو تب جواب ور کو دی دی ہسبنڈ تو پارا یو خو نکری جی سرکی کی او خوٹ کوا اغا او بپے لگا وا دا د نیل فنگس تے پارا بہترین علاج دے او جی دے دے خرخ تے پارم ڈیر خدے شپے یو غٹا چمچ ازغا کے او بو کے خوشت کا او سہاری پنہارا باندے اس کا باقی دے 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 ٹیسٹو نا اوکا یو شے دے اگے تا وئی سم دے مردار بل شے دے عام لسار دا دو شے نہ برابر وزن لا واخ لے او بیا بے پو کوکونٹ تیل کے کوپری پتی لو کے او دا بل گرم کے او پیسٹ پا جوڑ کے دا غبا پہ لگا وے دا ز اتوکا لگوم لگی ایما ولے چے فنگس کو صحیح علاج دا چتا نکریجی میں تو خدا خارختے پارا دے باقی منگ بس صحیح خبر الا کولی شو یو خو جی فزیکلی مقتل وے او کنی ٹیسٹ نہ ہوتے چ تا سرا تا خود لی وے سکن دس سبجیکٹ تے چخ پلے اونو گورے او ٹیسٹ اونو گورے انسان پوئے گی نا ادم نے تقریبا پپل ہر یو پروگرام کے وے چ یار سکن یو دا سے سبجیکٹ تے چ ترکا میں پوری فزیکلی قتل شی وی نی پیشنٹ نو دا غ پبارہ کے سویل چ دینو ہا اس یو رائے قائم لی نہ رائے قائم نہیں زمونگا مقصد دا دی پروگرام دا دے چستہ سو بیماری تھی اگر دا جڑوں نہ ختم شی اور دا جڑوں نہ زکا ختم ہولی چرست تا سو پہ بیا کڑی گئی نہ او دا غی دا پرستہ سو ٹیسٹوں نم ضروری وی دا غی دا پارا چی کم پرہیز مونگا تا سو تخیو اگر ہم ضروری وی او چی کم خوراک مونگا تا سو تخیو نا اگر خوڑل ہم ضروری وی پاگی کے ناغا نیکل پکار دیر خلق ما کتلی چا غی وی یرا مونگا سا لیمیٹڈ ٹائم پوری دا خوراکو کو بس دا غی نا پس مو بیا پری خودنو بیا پا مونگ باندی اگر بیماری دوبارہ شما سپنا یو اٹکی رانا ہیرو سنگ مردار ام لسار دریم شیچ دے سورنجان تلخ دا درے وڑا برابر وزن لواخ لئی او تیلو کے او لڑائی لگی گرم کئی بیا یخ کئی بیا کئی دوائی زخه د پټایم باندې را یا چلو او ما ته را یا چلو چې کتا سودا پروگرام دوباره قتل غواړي نو سبا تاسو بیا هم په غبره 1 بجې ټایم کې ماسپخین ټایم کې دا پروگرام 2 بجې نو تاسو کتی شي او ځکه شانتي ټایم دی تقریبا 2 بجې ما خیال دی خو بیا به من کنفرم کوو. ها جی یو بجې کې تاسو 12 بجې و لګوي بیا یو بجې و لګوي بیا 2 بجې. هلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جیرو رسو کو چرته نه دل بیا کوشش وکا کی دی جستا کون ملو شی تا دون الگ شانتی بیلنس پا موبائل کے پرے خواہو دیو جی بس الہ لو شو بے آو خا جی خا چچار تکی مونگا دا پولیو ویکسینو خبر کو نو حل تکی پا تیرہ تیرہ باندے با یو زل بیا مونگا دا کووڈ 19 خبر ہوں مکو دا کووڈ 19 دا چکم یو لہر روان دی نو شکر الحمدللہ ډیر زیات کمی ورکې راغلې دي او نن ما وری در تقریبا پاکستان کې 1 کروڑ پرسن سی دي نو هغه ویکسینیټ شو نو دا خبره ده خو ډیر خلک سی دي نو سم پدې ششو پنچ کی چې رمونګ او لګو کون لګو څنګه د پولیو په حواله سره د خلکو مختلف قسمه غدي سپنا زمونږ خلک منفی خیالات ډیر لري پوزیټیو کم لري کال دې
نجی بریک تی مونږ سره یو ورکوټی شانتی د ماخلو زر راځو بیا تاسو سره خبرې اترې کوم. جیو زر بیا په خیر علی تاسو په روغ صحت پروګرام کې وایم. تاسو کالز مونږ په دې پروګرام کې لازمی شامل او تاسو خپل کالز مونږ ته کولی شئ. زمونږ نمبر په سکرین باندې را روان دی 0514102251 دا زمونږ نمبر دی. په دې باندې تاسو مونږ ته لایف کال کولی شئ. څه قسمه ستاسو صحت سره ریلیټډ مسله وي هغه تاسو مونږ سره ډسکس کولی شئ. او د دې دمې باندې تلو نه وړاندې مونږ په پولیو باندې او د کووډ 19 باندې خبرې اترې کولی. جی کالر دی، هلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خور، څوک او د کوم ځای نه؟ زه کراچۍ نه خبرې کوم، نگینا. جی نگینا، وایا. زه دغه ما وزن ډېر بڑھاږي. وزن دې زیاتېږي؟ عمر او وزن زیاتېږي، او خېټه مې ډېره زیاته غټه شوه. عمر او وزن دې څه دی نگینا؟ عمر مې 20 سال دی. 20 سال. او وزن دې څومره دی؟ وزن مې 75. 70 75 75 75 دا ولې دا دومره وزن دی ولې زیات دی؟ پتا نه، دومره خوراک هم نه کوم، بار خوراک نه کوم، کور کوم، او بیا هم وزن بڑھایي. د کور خوراک څو نه کې؟ لکه بهر دا بریانی څه دا چې جن نه لاغړم نه خورم. ها دا خورم دا خورم دا خورم نه راځي. ها خپل تایرایډ ټیسټ کړی دی نکی؟ نه نه نه، څه ټیسټ مې نه کړی. او څه سبق په څه کور کې څه کار مار کې څه کې؟ کور کار کوم، مشین کار کوم، سلای کوم. ها نو بس ته خبر ټول ورځ نه سه مشین بکې نو زکه خو ساخی ته غټه شوې ده. سلای به وي زما. انت ته جواب درکو ښا؟ مننه نگینې ستاسو د کال کولو. او د شلو کالو ماشومانو چې دا حل شو نو بس مونږ خو باړو بیا څه وایو نه. سپنا وزن زیاتېدل آسان دی خو کمول ډېر ګران دی. او وزن د پاره چې جینکو وزن زیاتې نو هغوی ته هارمونز او د تایرایډ ټیسټ خو ډېر ضروري دی چې پکار شي. کله کله وینې د کمی د وجې نه واټر ریټینشن کېږي، خوراک د وجې نه زیاتېږي، د دې خو ډېر زیات فیکټرس دي. خو دې ته پکار چې هو غنم روټۍ کمه کړي. دوه مدا ده چې کراچۍ کې پپیتا ډېره زیاته ده، فش او پپیتا او کوکونیټ چې دا استعمالوي نو بنده موړي کوانټیټي کمه شي. ریچ فوډ دی یو دغه دې خوري، غنم دې ډېر کم کی. او د هرې ډوډۍ نه نیمه غنټه مخکې یو چمچ سیب سرکه د اپل سایډر وینیګر د بریک یو ګیلاس اوبه دا دې استعمالوي. او ټول نه زیات چې وزن کمیږي د سونف سره کمیږي. بادیان یا کاغذ وتم په عام زبان کې وایي سوف او سپینا زیرا او ادرک د کاوا دیس کی. خو اوس ګرمي د کاوا نس کی نو هغه د سوف ارک راو غواړي. سوف ارک آرام سره ملاويږي، سوف تیل هم ملاويږي. نو نیم کپ سوف ارک او یو چند قطرې د تیل والا ا دې پکې واچي او ریګولر دی اوس کی د روډۍ نه غنټه مخې یار غنټه روستا صحیح دا د ګوري چې وزن کمی کی کنه. هو ور سره د ټیسټونه ضروري دي. ټیسټونه دیو کې زما مې څه کو چې ماته د هارمونز تپوس نو کو چې د دې د میاشتې بيماري چې د نو هغه څنګه ده د خوراک تپوس خو ما وکړ. او چې ټیسټو کې خپل پته ولګي، ټیسټونه خپلو کا نګینې چې پته ولګي چې ستا هارمونز پرابلم دي، ستا تایرایډ د وجې نستا وزن زیاتېږي، څه وجه ده څه وجه نه ده. نو بیا په هغه حساب سره ستا علاج چې دی نو هغه کېدی شي. او علاج خو هغه تاسو ته مو خولو چې دا د شیزونه شي هغه تاسو استعمالول شي. خجی په ویکسینیشن باندې مونږ خبره کوله. مونږ اصل کې دومره منفي دغه مونږ کې زیات دی، یعنی بد مونږ زیات ګورو، خو ته دومره نه ګورو چې د دومره خبرې مې واورې دی چې دا څوک دا ویکسین ولګي بیا دلته چیپ لاړ شي بیا دلته د پته میگنیٹ دغه شي بلب آن شي، دا ټولې خبرې غلطې دي. یو ژوند بچ کولو دپاره چیپ څه ته وایي دغه څه ته وایي مونږ نه به څوک څه اخلي، څه به وغواړي، څه به وشي. خدا دې دنیا کې دا ویکسین لګېږي لګیا دي، کمیږي. پاکستان کې هم شکر دی 1 کروڑ خلکو ته ولګېد او څومره زر کم شو، ځکه چې دا خدا سي بيماري چې یو نه بلته لګي بل نه بلته. او ټولو نه خطرناکه خبره چې لس کاله د دې سایډ افیکټ دي، د دې دومره زیاته کمزورتیا راشي او دا په هغه ارګن باندې زر اثر کوي چې کم ویک وي بدن کې، چې کم ډېر کمزور وي بدن کې. او چا قوت مدافعت کمزوري وي نه هغه باندې زر هغه کوي بالکل. او کچا ته زړه تکلیف وي هغه ته بیا په هارت اٹیک خطر وي، کچا ته جګر وي، کچا ته د ګردې، یعنی هغه کمزور ځای ګوري.
صحیح دومره خراب شید خو دلته بیا هم سو کې نه لګی سو کوی چې نه دی لګول نه پس مونږ ته دا تکلیف شو دا تکلیف شو مونږ خو لګولې دي ټول کورو لګول هیڅ تکلیف هم نشته بالکل جی مونږ هم ویکسینیټ کړی دی ځان او هیڅ قسمه داسې څه خبره مونږ نه ده فیل کړی دا وی چې هغه وخت تاسو لګوئ نو لږ شانتې معمولي شانتې ټمپریچر تاسو ته فیل کیږي یا خو تاسو کو کتلی مونږ ته هم نه دی فیل شوي ماشومان چې وشي مونږ هغې ته هغه ړومبی ویکسین چې کوم په دویمه ورځ باندې یا په ړومبی ورځ باندې لګي نو هغې سره هم د ماشوم هغه وشي ټمپریچر شي ډاکټر چې نه هغې ورته پیناډال یا بروفین ورکوي نو هم دک شانتی خو سپنا مونږ ته ټمپریچر هم نه دی شوی هیڅ پته هم نشته ښه جی بالکل ما ته معمولی شانتی ټمپریچر فیل شوی او په سر کې راته درد فیل شوی خو داسې دا نه غټه خبره نه ده عام نارملی زمونږ په ژوند کې مونږ ته چې ګرځو را ګرځو ډېر ستړي شو نو هم مونږ ته ټمپریچر کېدی شي مونږ په سر باندې درد کېدی شي د دې توهماتو نه د دې شیزونو نه اوس بهر روزئ ځکه چې دا د چا د ژوند خبره ده او زه وایم چې یو کس صرف یو کس نی په کور کې هغه یو کس سره څومره رشتې وي څومره پوره خاندان وي ورسره ستاسو بچي ستاسو ښځه خاوند ستاسو مور پلار وروڼه خویندې هلو السلام علیکم جی څوک ده کوم ځای نه زه یاسمین خبره کوم پراد نه جی یاسمین وای زه د کور څخه نه تاسو کوم جی جی اما د میشته بیماری اته منه ما میشته ګډه وړه شوې ده او پہلا مې غنه په خبر نه علاج وکړل او ځینې نه کوم بلې ډاکټر نه کوم ار زه یې څه کنه پاسو دی دا تاسو عمر څه دی جی مو عمر 50 کال 50 سال او دا اته نه هم یاشت دا سې تاسو دا د میاشتې بیماری دې سره دا نه دا بس اوس پشا کی کنه جی نه لکه پاسو دی پاسو دی وای نه دا کنه لکه وای غږی نه لکه وچی نه کله وی کله نه وی کله دې ته وی کله کم وی یاسمین غوګو نه سماتا کله داسې په مخ باندې د سره مخ راځي مخ ته سور کېږي ګرمي در باندې راځي داسې ګرمي غوړه باندې او کله کله را باندې راځي چې له نه نه راځي او غټه سره نه خسته دا مغه نه بچ دی نه ته څه خلی هغه هم سفر غل را ها ها هم جواب درکو ها خپل ټیسټونه د ډاکټر صاحب خو زه غوډی را داسې پریشان یم زما خبر اورا چې ټیسټونه د کلیئر دي کنه او وټامین ډي دیم کلیئر دی موږ جواب درکو ها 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 صحیح ده ټیسټونه هو کلیئر وکنه شروع او دا د پښې په اوس غوډه چې دا کنه اوس غوډه کاغه نشته کنه دې دغونه بیماری نشته نو را ته وبو برتي دا هغه هم کاوه ها ها موږ جواب درکو سزا څنګه دې منه نه دي ساسه دا کال کولو جی اصل کې دې دې ته مینو پاس پیریډ وای دا په هر زنانه باندې راځي خدا وای چې پاته ګرمي نه کیږي ګرمي ولا نه کیږي مخ منصور شي ګرمي مراشي کلا کلا په ګبرهټو شي کلا په جمی کم خوله شي بیا سبسایډ شي د تا وای هارت فلش دا ما خبره کو سب مر نا کور سي درې ما خبره دا چې وای باچ خپې مې خوګيږي خپل خون مې خراب دی وخت مې راځيږي د دې واحد علاج دا دی چې ته منټلی ځان دومره مصروف کچې ته ته پته مون لګيږي چې کم خلک مصروف دي هغه ته هیڅ تکلیف نشته چې کم مصروف نه دي انیم بیمار دي یا په ډاکټرانو ګرځي سویا ملک دا دې استعمالي سویا ملک دا امپورټډ پاکستانی نه دی خدا فیمیل هارمونز چې دی کنه دا پروټیکټ کوي او دوه مده دا واک دی ډیر کچ سوم نام چې دا پیدل ګرځي صحیح کیلشیم 1500 ملی ګرام ډیلی باندې اخلي وټامین ډي سره بس دا دې د ټوټل علاج دی ولې چې دا د دریم میاشي دا ګولې خو دا بند کی دا به خپل رو رو سره بد شي او چې کله بلیډینګ زیاتی نو نارنج هغه باندې لږ مالګه او لگا ودا غخرا ترنزمین ګولې دې نه جوړیږي هغه بلیډینګ باندې خو دې دې باندې دو ټایم دې او ټوټل په دې کې دوه کال لګي او نور دې دا سټاپ کوي بالکل هم نه ځکه چې 50 کال ته ورسېږي بیا اډوګي کمزوري کیږي صحیح او بالکل دا سټاپ کولو کوشش ته تاسو م کوي دا کم ګولې چې تاسو استعمالوي دا یو وشروز والا او بیا ورکی ورزې وقفه کوي بیا یو وشروز تاسو کوي دا دا خو جاری ساتي دا خو بندو ته نه پریدي خو دا میاشته پوره کی بس ها درې میاشته پوره د کستا سو ټایمینګ دې دې دغه استعمال کوي تاسو نو دغه تاسو بند کوي باقی پې ملاوي کی سویا ملک وتوي سویا پې دي د اسلام آباد نه کوله نه جی دې د سوات نه کړو کال کړو
دغه سویا ملک چې دا تاسو را پیدا کوي دغه تاسو استعمالوي کلشیم چې دی هغه 1500 ملی ګرام ویټامین ډی سره ها ویټامین ډی سره چې کوم ویټامین ډی والا ګولې وی کنه هغه ورسره یا کوي دغه تاسو استعمالول شروع کوي دی باندې بلک شانتي ټایم تاسو لګي څنګه چې میډم حشمت وی دا کم اس کم 2 کالو عرصه اخلي نو دو کال پورې خو به تاسو خپل سینې نه نه کېدې شي کال تیر شوی مې کېدې شي کال تیر شوی مې دا وایي چې اته نه همیاش تیر شي پدې کې ته موالتا هم کېدې شي نو زړه وتلوي کې خیر دی نه نه ان شاء الله دا خو د خدای پاک طرف نه دی یو شی ختمه کیستا بدل کې ځان مصروفه ساتي او اخوا دی خو کې گئی س کارونه کوي پاغي کې تاسو ذهن چې دی ذهني تور باندې منټلی تور باندې تاسو مصروف وي نه یقین کوي چې تاسو پدې پیریډ باندې پوي هم نشي او خلاص پشي د دې سیزن خدا هم د چې کله دا شی چینج شي نو بیا په ژوند کې ډیر زیات چینجز راشي په باډي کې ډیر زیات چینجز راشي لکه مونږ وایو کنه چې یاره مونږ د تل سکن خولی وي زمونږ تل به خولی فکر دی خولی وي بالکل به نه خرابېږي خو ته کیر کوې پریم روز اویل کیپسول دی دا هم یو سپلیمنٹ دی سو دوائی نا دا کیلشیم بیا باڈی نا جوڑائی اگا کیلشیم تا اورل واخلا ویٹامین ڈی گولائی سرائی بیلا گولائی با سر ناخلے ابزارب کئی کیلش ویٹامین ڈی کیلشیم صحیح اگے ہمیشہ کتو ویٹامین ڈی کیلشیم اخلے یا با سر سیلی کلی یا با سر ڈیلی کلی ڈیلی کلی او جی زکا چدا دیر بغیر بیا باڈی ابزارب کوینا صحیح تو پیدل گرزا تا خیگڑے کوا تا خیرات کوا تو گورا چتا خرابے کیو کنا خرابوی خدا غمونو پریشانی انسان عمرینا خرابای صحیح جی بس د خپل ځان جی ډیر زیات خیال ساتي ځکه چې مونږ اکثر وایو چې یاره دا وخت یې دا روان دی بس همدک کشان دی کور غوا سم روان دی بس روان دی کوچه خلاصي یو لم هوا پاس نه راځي کوچه خطر شي کوچه خطر شي بالکل جی یو ورکوټ شانتي دما خلی چرته زې همدک کشان مونږ سره د سکرین په ذریعہ باندې یو ځل بیا تاسو ته هر کلی وایم په خیر علي د توایم پر روغ صحت پروګرام کې او تاسو د روغ صحت لپاره دعاګانې کوو جی او کوشش هم کوم چې راستاسو روح صحت به په کوم خبرو باندې جوړ وي نو کوشش خو زمونږ دغه دی پر سر ور سره تاسو هم خپل ځان چې دی نو هغه خیال ساتي یو ځل بیا به تاسو ته زمونږ چې په سټارټ کې د دې پروګرام یو رور کال کړو د پولیو په حوالی سره تپوس کړو نو د هغې به بیا یو ځل تاسو ته خبرو کما چې دا دوه کتری چې کمی دی د پولیو دا ډېرې زیاتې ضروري ستاسو د ماشومانو لپاره په دې باندې کله هم کمپرومایز مه کوئ د خلکو په خبرو کې مرازئ په افواګانو کې مرازئ مونږ د پاکستان نه د پولیو خاتمه کول لی نه خو په دې مونږ ته څوک پیسې راکوي نه خو دا صدا سي هغه دی چې یاره دا حرام شیز دی چې زمونږ د ماشومانو جسم ته ځي او بله خبره دا چې مونږ خواړه لوی شو زما په خیال چې مونږ هم پولیو ویکسین سکلی دي نو زمونږ بچیم شوي دي ماشاءالله اوس دغه دي زلمی دي او بل چې کم دی نو مونږ چرته نه جوړ شوي نه یو چرته کې زمونږ صحت خراب شوی نه دغه دا وړې وړې بیماریان چې هغه زمونږ د خپل بد پرهیزه په وجه باندې یا زمونږ د کوتاهې په وجه باندې زمونږ جسم راګیر کی خو باقی د پولیو په دې کې عمل دخل نشته زمونږ څومره چې مسلم ممالک دي ماشاءالله ټول او ټوله دنیا کې چې څومره تاسو ملکونه اوچت کوي واخلي نو دا غي د ټولو نه پولیو چې دا غي خاتمه شوي دا واحد چې کوم دا انټي دري غيات کوم ملکونه یاد کا نایجیریا یاد کا افغانستان یاد کو پاکستان یاد کو دا زمونږ بدقسمتي ده حالانکه په پاکستان کې هم کتاسو غوري ریشو غ شانتي پاتې نه ماشاءالله ماشاءالله ډیر زیات کم شوي د پولیو غ کیسونه چې کوم باور ډیر زیات وو نو هغه کم شوی آئی تھنک چې په 2018 کې 12 کیسو او اوس په 2020 کې آئی تھنک چې دوه دی یو کیس داسې دا هم ختم کی نو دا اویر کول لی خلک دا نه چې تاسو د خلکو په افواګانو کې راشي تاسو د خلکو په خبرو کې راشي چې یاره دا شی څنګه دی او دا شی څه دی دا تاسو بچو د پاره نقصان دی سو کم د چا خېګړه نه غواړي خپل خېګړه به تاسو په خپل لټوي دا لټون په تاسو په خپل دی ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سپنا سنگھ یہ خیر شکر الحمدللہ جی ستا سو دعا گانی سو کو دکم دینا جی خدیجہ وایا کما دا تھور جڑائی میری ما ہاں ہاں بس تا سی پھر پوچھ رہا بات کر جی
د ته وای لیور فنکشن ټیسټ اے ایل ٹی هغه سمره د دستا یا اے ایل ٹی یا ایس جی پی ٹی یو شه دے هغه په سمره مقدار کې دا اوس دستا پی سی آر سمره دے د تور جړی نه چې بهغه منشه د ته بډیر زیات خیال کاوه پوه شو کنه سیمم ډیر کمزور دي د پښو ته ډیر فزاد يم داسې بس د اټک مې خو دې د خې مې خو دې خدیجه عمر مو سده ما عمر خو بس 45 50 داسې به یې ها صحیح او د دې هپټایټس سی دي سمره مو دو شو د دې تور جړی دي داسې پتا کې خو مې ډیر عمر کې لاس کاله داسې بکی 10 کال خو یو ډیر لوی ارسه نه د دې صرف د سونو په کې کوم علاج کړی دی دا په کراچي کې و او ال تموس بیا ما سلیم ولا کول یا نه چې اشپاز مې اسې پټ کی هغه نه به هغه مکه کې نه پوي شو اوس غنیم کړی اوس د هپټایټس سی ډیر ښه علاجونه راغلي دي ګولې دي درې میاشتې خوړلې خو هغه مونږه ال ریکمند کولې شي چې ستاسو په سونو وګورو اوس څنګه د ډاکټر شمع سوات شم او در شمالته تاسو ما ځلې دلې ده نماسته دلی دي ساجه تاسو ټلیفون نمبر والی بیا تاسو با ایڈریس او ځای ملاو شي ختیجه تاسو فون چې بند کړئ کنه نو زه د میډم حشمت نمبر وای مغزان سره تاسو اولی کړئ او په هغه نمبر باندې بیا تاسو کال او کوي ټلیفون به کوي نو هغه د دې اسسټنټ سره سیکریټری سره نو دا هغه نه با پتم واخلې د دې د کور او ورنه به نمبر هم واخلې ښا 0301 515 4365 زیو زلبیا ویما 0301 515 4365 دا میډم حشمت نمبر دی دا سیکریټری سره وی اسسټنټ سره وی دی په دې باندې به تاسو خدیجه کال وکي او هغه تبه وایي چې را زما د کشانتي مسله ده او زه میډم حشمت ته تلګ تګ واړم نو هغه به تاسو ته د دې اډرس هم سمجو کی د دې پته بده ته هم خای او د تبه نمبر هم لګی چې را په دې نمبر باندې په دې ورځ باندې به تاسو ځان رسوي او خپل چې سونه تاسو ټیسټونه کم نږدې نږدې کړی وي دا نه وي چې کم لس کال ولا تاسو ټیسټونه وي هغه تاسو روړی کوشش کوي چې تاسو کلم ډاکټر ته ځئ نو خپل صرف د میډم حشمت خبره نه کوم هر یو ډاکټر سره چې تاسو پر اړتیا کې نو خپل نږدې نږدې ټیسټونه وړي هغه ډیر د کلو والا چې هغه خو بس د کلونو سره لاړ شي ختم شي مونږ اکثر د ډیرو کلونو والا د لسو کالو پنځو کالو والا ټیسټونه سنبالي خو دی وي هغه سنبالوي مو بس دوه نر سره ختم شي هغه لاړ شي ختم شي کوشش کوي چې کم تاسو ریسنت کم نوی نوی ټیسټونه کړی وي هغه تاسو ځان سره اوچت کړئ او تاسو ډاکټر لاړ شي تاسو کدلته میډم حشمت ته راته غواړي نو هم خپل چې کم نوی ټیسټونه مو کړی هغه وروړي باقي چې بیا کم ضرورت وي او ضروری هغه غني نو هغه ټیسټونه بدې لازمی پتا سو باندې کوي سمه چې څوک هم مریض ماته راځي زما یو ریکوایرمنٹ ته اول ټول ټیسټونه بالکل جی دا خو تقریبا ولې چې هغه نه بیا هر څه پتا ولګي چې را وجه څه ده ولې موږ د بیماری علاج ده کو دی وجه علاج کو وجه چې ټیک شي بیماری په خپل ټیکيږي دا خدا او تقریبا شپږ اسکاله دا پروگرام چې مونږو چلولو نو ثرو اوټ مونږ په هر پروگرام کې دا ویلی چې تاسو د صحت هغه پیمانه چې مونږه کومه لټونو هاغي د پارا ټیسټونه ډیر ضروری وي او پورا پروفایل بیا ډیر لازمی وي چې تاسو پورا پروفایل تاسو په لاس کې وي نو تاسو ته پته لګی چې تاسو د بیماری وجه صدا چې وجه معلومه شي نو علاج بیا دا غي لټول سګرانه خبره نه ده او اکثر مونږ دا خبره کوم میډم حشمت هم وایي زموږ چې بیماری رست راځي علاج الله تعالی مخکې را لېږلی وي شفا خدا الله تعالی په هغه کې ده چې انسان ته ورکي خو کوشش پکار دی خپل لټونه انسان لپاره بالکل دي چې تاسو کوشش وکړئ دا بیماری د خدای پاک پیدا کړي نه چې علاج نشته ها او بل خبره ده میډم چې مونږ خلکو کې د دې خبرې هم دومره آگاهی نشته شعور را کې نشته مونږ اکثر علاج د یو شي څکو خو ډاکټر بل لټو که یو ډاکټر چې کوم د زړه ډاکټر یی داغه پزې مونږه عام چې کوم فزیشن یی هغه ته لاړ شو نو بیا غي غریب ته څه پته داغه خو به ظاهري خبره راغه خپل ټایم چې هغه کوم خو کې دی داغه مریض د پاره ناغه خو په اکی کنه پی سی خو باغه و باسی کنه بیا دا داغه په ایمانداري باندې ته هغه تاسو ته سیده لار خیو کنه تاسو ته دوا یې مشوره درکې نو کوشش کوي چې کم قسم لستا سو بیماری وي او هغه ډاکټر ته تاسو ځان رسوي تاسو به یقین کوي چې روستو روزو کې ما یو آرټیکل کول ویلو مې لستلو مې نه پاغي کې وی چې په کی پی کے کې واحد یو لایسنس والے چې کم سرٹیفایډ هغه د کارډیک ډاکټر دی صرف یو دی
په پوره کې پی کې کې زه حیران پاتې شم چې دومره کوټه کوټه د ډاکټرانو د زړه ډاکټرانو دون ډیر دي نو دا ټول چی دا سرټیفاید نه دي لکه مونږه سي خپل ځان په بربادو صرف یو ډاکټر دی په کې پی کې کې کوډیک چې کوم سرټیفاید دی نو زه ډیره حقه حیران پاتې شم دا زموږ بدقسمتی مې دي کال مونږ سره هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرته نه مردان نسو خور کائنات جی کائنات وایا ہضمہ دی ناراضی خیٹہ دی خرابی روزے کی دیکھے ٹسن گوا روزے کی صحیح وا او ګور الګ وسم یو د ورځې جو ساته خدای خپل بند کا کټ خپل ټیک شي او مېدم څنګه ایم آی لیس ټیسټ راغلی اوسم را دے 110 او زیات ته کنه 30 نه 9 پورې نارمل دی دا ایس پایلوري پوزټیو دا ایس پایلوري دې ټیک شوی نه کنه تا کټ نه شي ټیک کېده ایس پایلوري دې پاره ته خایم ښا او ایس پایلوري دې مایلیس هم دی او تاګم دې ایس جی پی ټی SGPT سمرا دا سمرا دا 46 نا خیر دا دا مزیتان دا 40 پور نارملی خو بیام زده تا وای خیلی مخا عمر و وزن دی سمرا دے وزن می کم دی 45 تے او عمر دی سدی 46 اخپل تایرائیڈ تیس ضرور رکا خا 46 تایرائیڈ او دغه وایټامین ڈی وایټامین ڈی چې کمی کنه چې موږ تاسو کوشتیم درکو بدن یې ابزارب کوي نه د دې زیاتې خده نه د دې کمې خده ایچ پایلوري لپاره د ټلیفون بند کړه موږ سره ټایم کم دی چې ایچ پایلوري لپاره زر درته وایم جی جواب ورکول شي تاسو نه ایچ پایلوري څه شي دی ایچ پایلوري موږ ته بهر د خوراکونو نه لګي دومره خراب جراثیم دي د کینسر وجه نه معلومه انده خو یو وجه ایچ پایلوري هم ده د وټامین ډي کمې هم د کینسر یو وجه ده نو تاسو دا ضرور چیک ساتئ بهر خوراکونه مکه وي انار او پوستکی انار خو ضرور پوستکی چې کلم تاسو انار خوري پوستکی وچوي ځکه چې دا ډېر شینو علاج دی انار پوستکی په طبقه باندې سور کا بیا اوره کا سمر چې د انار پوستکی پاوډر دی امدم روټي سب غول وسط واچوا میکسي کا کیک دوا دے هرې ډوډۍ نه درې غنټه مخکي یو غټه چمچ د وریجو والا یو کپ مستو کې میکس کوا او خورای او د ډوډۍ نه پس یو چمچ سپینا زیره خورا د اندوانه موسم د اغزیات استعمال وا کاوا زیات استعمال وا چې سمر مته خورل شي او په دې دوران کې غوړ بالکل ما استعمال وا ایس جی پی ټی بدم کم شي او مایلیج بدم کم شي ځکه چې موږ جهاز ما ټیک نه نو مایلیج دې ته چې اسیډیټی زیات شي نو هغه اسیډیټی بدم کم شي د هرې ډوډۍ نه نیمه غنټه مخکې او بس کا ډوډۍ مېز کې بالکل مو په ماس کا بس دا د سره ایس پایلوري علاج دې بهر خوراکونه بند کا خو دا نور ټیسټونه ضرور وکړه او موږ نن وی چې موږ ونن په اندوانه باندې لازمی خبرې ترې کوو 13 هفته کته تاسو ته یا چې دا موسم د تم را فائدې دي کنه چې د نیم سر پورې علاج دی خو ځا بالکل جی خو نن چې موږ په پولیو باندې دومره په تفصیل سره تاسو خبره ترو کوو په کووډ 19 باندې موږ تاسو سره خبرې ترو کوو چې موږ په خبرو باندې لازمی غور وکړي او ور باندې عمل کولو هم کوشش کوي موږ په خپل ډیرو دواګانو کې یا ساتي ان شاء الله که ژوند وفا وکړه نو میډم حشمت او سپنا را روان بود باندې د شورو پرز باندې بیا د شپږ نواري تر وو پورې روغ صحت پروگرام کے ساتھ پوڑا دینا سی طرح پوری اجازت رکھے دلہ